دوی مثال داسې دی لکه یو بادشاه له یو کس راغی دربار ته ولا راغی بادشاه سلامت داسې چللی چې زما د روټو دکان دی او زه روټۍ خرڅوم نو په 15 روپۍ روټۍ خرڅوم که ستا اجازت وي دا روټۍ به په 15 کمه بادشاه ورته وایي چې داسې مه کوه په 10 یې مه کوه په 20 روپۍ باندې کا خدای پاکه ما خو په 10 یادو له بادشاه راته په 20 یاده کړه اوس پس کوم لاړو او اعلان یې وکړو چې نن د پس نه به دا کمه روټۍ چې په 15 میلاوېده دا به زه په 20 روپۍ خرڅوم خلکو احتجاجونه روډونه بند کړل راغلل او د بادشاه د دربار مخې ته دربار ته راننوتل بادشاه دغه نان بیان چې کوم دي دا روټو والا دی خو روټۍ ګرانې کړې په 15 روپۍ روټۍ و په 20 روپۍ باندې کړه بادشاه وی ښه نان بی یې روغوستو دا زما رغای سره ظلم کړی دی دا خو زما خلک دي تا دوی سره په 20 روپۍ په ته روټۍ خورڅې خلکاریان شو نان بی مریان دي چې ډېره سره کم چلو اخو وی په 20 خرڅو دي کې د خلکو مخکې نان بی ته وی چې په 20 روپۍ نه په 15 روپۍ به دا روټۍ خرڅې خلکو چغه کړو بادشاه ډېر خسړې د مونږ تیر سارزان کړ بادشاه به زنده باد بادشاه یو نیک انسان دی ولی بادشاه مونږ ته روټۍ 15 روپۍ ارزانه کړه خو ګورنه چې د 15 روپۍ نه وته 20 روپۍ ته رسولې و بادشاه وتوی خلک چې رخصت شو وتوی نان بی په دې 15 زما دي 15 ستا ګټه ده او 20 روپۍ هم د خلکو 15 روپۍ هم د خلکو ته معاف کړي نن موږ سره هغه چل شروع دی 50 روپۍ راته رسوخې یو چغې په شروع کوي 2 روپۍ راته روغورځي واپس شو سره د خبره ختمه شو